السلام عليكم ورحمة الله. محترم ورنود النديم دا خبري تاسو واوري زي جواب كوم ته پوری چیلنج نکی ان شاء الله مضبوط به وسیګو بخل مذهب عقیده ان شاء الله حضور ان شاء الله ګوري بیا درته یو ځل یو مذهب عقیده په نوم جنگ جګړه مخه وي جمعات ته چې دراشي مخبري ته دراشي درته وي دا مجه نظر یو غلط ده قبر سر خو ته د سورې بقریه ول اخر غلط دی جنگ جګړه ما جوړوا ډیر غلط ته ډیر پاره دې د مغربي جنډې ستا په خاور کې ستا په وطن کې بدن نه جوړې د مذهب عقیده په نوم دې جنگي یا دو ساده جنگ جګړه مکه وغلتی جنازی منځو کې دې سایډ باندې کې نه و تا ته وی قبر سر خو ته دې سوري بقرې ول اخر غلط دی دې سایډ ته کې نه و پر بجرت او بہادری سره وایا مستحب عمل نه بدوي شری وایا تو سره ثابت دی درته وی مذهب دې غلط دی جنزل لر ته کې خپل جمعه کې منځو کا محترم ورونو په دې کلیپ کې دا وای دلته خلق راضی او اتفاق دغه تفرقه پیدا کوي او ستاسو په بازو مسلو باندې رد کوي نو موږ دې ته وایو ندیم ماما ته چې دا ته چې تفرقه پیدا کوي تفرقه ته څه ته وایي که چا مانې رد ته ته تفرقه وایي بریلیانو پسې ته خبرې کې سیفیانو پسې ته خبرې کې دغه ده حماماتیانو پسې ته خبرې کې چا پسې جمع د مادودیانو پسې ته خبرې کې نو ته تفرقه نه جوړې که ته دا وایي چې زموږ په مسلو باندې رد کوي رد نو ته چې غلطه مسله بیانې ولې په تا باندې به څوک رد نه کوي دا ته چې هغه ته ورځې دی بریلویانو ته هغوی د هیله اسخات کوي مړی وشي اسخات کوي او ته ورته وایي چې دا خو بدعت دی دا نه یې کول په کار یا مثال هغوی بعضې نور بدعت کوي ته په هغه مانې رد کوي ولې په هغه مانې رد کوي ولې بې اتفاقي جوړې نو بې اتفاقي هغه انسان جوړوي چې حق نه مني حق چې په تاسو باندې اهل الحدیث رد کوي تاسو بدعات کوئ خرافات در کې موجود دي داسې عملونه کوئ چې هغه قرآن و حدیث نه ثابت نه دي نو ځکه در باندې اهل الحدیث رد کوي نو تا داسې په کار وشي خپل عوامو ته ویلي وي چې کله اهل الحدیث سره کېناستئ دوی خبرې قرآن و حدیث باندې مبني دي خبرې درته وکړه په دلیل باندې او سره وی مانې دغه ته حق پرستی او اتفاق جوړوونکي وي څوک چې حق نه مني دا بې اتفاقي جوړوي نبی صلی الله علیه وسلم په مکه کې دعوت شروع کړ یو کسو ټول مکه خلاف وا خلاف چا کاو حق چا نه منو دو بی اتفاقی چا جوړول مکه مشرکینو حق نه منو دو تاسو ته مونږ یو چې کله د یو مسله بیان شي ستاره فلانه مسله مثال ته د جنازې مونږ کې نه وای تو دا کوم حدیث کې راغلی مولانا صاحب تا اول تکبیر نه رسته سبحانك اللهم وای کوم حدیث کې راغلی موضوع حدیث کې راوخه نشته او ته بیا وای چې په ما باندې څوک رد نه کوي بالکل بر مه رد کوي دې دا مسله بیان کړی چې قبرستان کې قرآن لوستل یا د قبرستان کې مړه سر خپو ته سورې بقره اول اخر لوستل دا څنګه دي دا بیان کړی محترم ورو دا خبره زده کوي د دین وړه وړه مسله په قرآن او حدیث کې ذکر ده وړه وړه مسله نبی صلی الله علیه وسلم قبر ته مړه څنګه کته کاو غسل به څنګه ورکاو کفن دا ټولې مسلې په قرآن او حدیث کې محترم مرونو ذکر دی چې قرآن او حدیث کې ذکر دی دا مسله به ذکر چې قبرستان ته زلاړ شم زه سو کوم محترم ورونو نبی صلی الله علیه وسلم بي بي دا عاشر لنا نبی صلی الله علیه وسلم چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې قبرستان ته لاړ شم زه سو کوم نو ګوره که قرآن لستل ورته ویلی به وي سوره بقره فانی ولا نه دسی ورته وي چې السلام علیکم یا القبور دا دعا ورخي بل حديث النبي صلى الله عليه وسلم فرمى: لا تجعلوا بيوتكم مقابر ان الشيطان ينفر من البيت الذي يقرا فيه سوره البقره. الرسول صلى الله عليه وسلم فرمى: خپل کورونه مقبره ما جوړوي ګوره او ها کور چې سوره البقره پکې لوستل کیږي غنه شیطان تختی مفهوم مخالف چې قبرستان کې قران نه لوستل کیږي کورونه قبرستان ما جوړوي قبرستان کې قران نه لوستل کیږي بل حديث محترم ورونو نبی صلی الله علیه و سلم فرمای عائشہ نو وچ نبی صلی الله علیه و سلم چاغه مرض کې وفات کړ دسی و فرمای چې لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم انبيائهم مساجد الله لا ندی په يهود و نصارى د خپل انبیاء او مسجدونه قبرونه مساجد جوړ کړی دي دا مسجد جوړول څه تویل کیږي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله فرمای وی معلوم و معلوم ان المساجد بنيت للصلاه والذكر وقراءه القران فاذا اتخذ القبر لبعد ذلك كان داخلا في النهي نبی صلی الله علیه وسلم وی دا شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله فرمای مسجد کې څه لوستل کیږي قران کې ذکرونه تلاوت دا کیږي نو اوس په دې کې چې بعضی کارونه ته د قبر سره وکړي نو دا داسې شو چې تا د غنه قبر جوړ کړي ته چې اوس قران تلاوت د قبر سره وکړي داسې شو لکه تا چې غنه مسجد جوړ کړي دې د خاطر دا منه ده نبی صلی الله علیه وسلم بل حدیث دی چې من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد چا چې په دین کې داسې یو کار وکړي چې هغه مانه ثابت نه هغه بردي مردود نبی صلی الله علیه وسلم فرمای صلوا فی بیوتکم ولا تتخذوا قبورها ولا تتخذوها قبورا
خپلو کورو کې مونځونه کوي، قبرونه ته مو جوړوي. دا عبادتونه چې کېږي دا په مسجدونو کې کېږي، په دې قبرونو کې نه کېږي. د دې خاطر دا کار ثابت نه دی. محترم ورونو، قرأت د قرآن کول دا د ائمه اربعو په نظ باندې هم جایز نه دی. امام احمد، امام ابو داود ذکر کوي، امام احمد نه پوښتنه وشوه، وایي سئل عن القراءة عند القبر فقال لا، ما کوي دا قراءتونه میراتونه ما کوي. دا امام مغنم دا خبره نقل کړې ده. امام مالک نه هم داسې پوښتنه شوې ده، فرمایي چې قراءت د قرآن جایز نه دی، داسې کار نه دی. همداسې امام شافعي نه دا خبره نقل ده، هغه فرمایي چې قرآن لوستل عند القبر داسې کار نه دی، دا ثابت نه دی. امام ابو حنیفه مولا علي قاري حنفي ته په دې کتاب مرقات کې د عقیدغه شرع د فقه اکبر ده کې مولا علي قاري حنفي یو سل یو دی سبه کې لیکي، وایي ثم القراءت عند القبور مكروهة عند ابي حنيفه ومالك واحمد، وفي روايه یو بل روایت کې دغه نم د امام شافعي نم. نو ګوره، امام شافعي احمد مالک ټولو پریز باندې قراءت کول له قبر په خوا کې، هغه د سورت بقرې اخري کاولي، هغه لوستل جایز نه دی. د خاطر دینه ځان ساتل پکار دی. کله چې مکرو استعمال شي، مکرو مراد په فقهي اصطلاحاتو کې هغه نه حرام. محترم ورونو، دا ځوان وایي ما سره په دې کې 25 دلایل دي. په یو ځای کې یو زموږ شیخ سره مناظره، دا یو حدیث و، د لسو کتابونو نه نقل کوم، دا یو حدیث و، دا لازم ما لسم دلیل. نو دا مدقه شی دی، دا یو حدیث مختلفو کتبو کې هم دا یو سند ما نقلی الګو، دا لس د ادله را سره دی او دا را سره دی. د دې خاطر دینه ځان ساتل پکار دی. محترم ورونو، دا جایز نه درایل سې زلند غ ذکر کوم. یو حدیث د عبد الله بن عمر غو فرمایي، سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم و ما نبی صلی الله علیه وسلم یقول اذا مات احدكم فلا تحبسوه واسرعوا به الى قبره وليقرا عند راسه فاتحه الكتاب وعند رجليه بخاتمه البقره في قبره. سر کې به سورۃ فاتحه او اخر کې به سورۃ بقره اخر لولې. خدا حدیث ثابت نه دو وجدي. یحیی بن عبد الله دا راوی پکې دی، دی بار کې او یو پکې ابو نهیب دی. تقریب کې دی بار کې امام احمد نه پوښتنه وشوه، دی بار کې وشه دا ضعیف دی، ضعیف دی. امام بخاری دا خبره کړی ده، دا دی روایتونه ضعیف دي. دا بل روایت چې نهیب دی منکر الحدیث ابو زرعه فرمایي، ابو حاتم وجه ضعف الحديث ده، ويوم ده حديث بايد وانا خري منكر الحديث فتو الباركي الشيخ ابن حجر رحمه الله ده خبر نقل كده. بل اللي ويش دوي نقل كي عبد الرحمن بن علاء ابن اللجلاج ده، هغه وایي چې عن ابي انه قال، وایي چې اذا ادخلتم تموني قبري قبر تم داخلكم فقولوا بسم الله وعلى سنة رسول الله وبيتسوكي وبيولوي وقرأوا عند رأسي أول البقرة وخاتمتها سورة بقرة أول آخر ولي، فإني رأيت ابن عمر يستحب ذلك. وابن عمر بدأ خقرنا ده حديث ثابتنا. ده عبد الرحمن بن ما يندار ويش ده محترم برونو مجهول الحال، ده ثابتنا. ده جرح وتعديل كده أبوك يتوسيق ويتسم نشته موجود، ده رواية ثابتنا محترم برونو. دین ځان ساتل پکار دی. هر روایت چې هغه کې داسې ضعف موجود وي، ګوره دا مقلدین وایي چې مونږه په هغو خبرو باندې چې خبرې واحد یا عقیده نه ثابته او عمل پرې نه ثابته، نو دا خو موضوعي روایت دی. دا ته څنګه دلیل په نیز باندې نیسي؟ همداسې محترم ورو، یو بل روایت دی دلیل چې من مره على المقابر فقرا فيها 11 مرة قل هو الله أحد. دي چه ولست سورة إخلاصي ولست سوزلة ويبس دي تبدوم رغي. ده حديث مسابتنا محترم ورونو، دي حديث سند كي ده بنو ماني كس دي عبد الله بن أحمد بن ماني بن عامر بن ماني وعلماء ده جرح وتعديل لكي جي ده زويف روايتون نقل قول سي روايتون مطلب دام وضاح وحديث جوره والزانة. عندش يو بل يو ده ابو مامتش لما وضعت أم كلثوم بنت رسول صلى الله عليه وسلم في القبر، وقال رسول صلى الله عليه وسلم إذا ونشت منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ودايتي ولست. محترم رونو، ده حديث مسابتنا ديك دري راويان دي عبد الله بن زهر بن ما يراوي بك دائما عم أحمد دي باركي وي ودا کس چې دی وایي دا ضعیف دی. جرح و تعدیل 5 جلد او دې کې دا روایت نقلی. بل لاوی پکې دی علي بن زید په نوم باندې دی، امام احمد نه پوښتنه وشوه دې باره کې، وایي دا ضعیف دی. همداسې بل لاوی پکې دی قاسم په نوم باندې دی، دې باره کې د جرح و تعدیل علما وایي چې دا چې دی وضاح و منکر روایتونه به نقل کول، ځان نه به حدیث. علي بن المدني دی معنی جرح کړی، جرح و تعدیل علما په دې معنی جرح کړی. دا روایت ثابت نه دی. یو بل روایت امام ابن القیم رحمه الله نقل کړی چې فلانی کس امام احمد او کله چې فلانی کس دفن شو سورۃ بقره اول او اخر ولستل شو، دا حدیث دا روایت چې ثابت نه، ځکه چې د کی راوی دی حسن بن احمد بن مانی، د دې د جرح و تعدیل کتابو کې هیڅ سم نه دی موجود
چنینی موجودی مجهول الحال لوایت شده دیر خطر دین ازان ساتل پکاری محترم ورونو سور بقره اخر اول یا طول قرآن لستل مڑی تور بخل ایسال ثواب په شکل کې دنده ثواب دی ایسال ثواب مړو ته کم شي فائدہ رسول شي چې کوم حدیثو کې ثابت یا غول ځکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اذا مات الانسان انقطع عنه امر انسان چې مرشي طول عملونه ختم شي الا څه علم نافع کړي صدقه جاریه اولاد یا دعا ورته غواړي یا حج نه کړي حدیثو کې ثابت دی دا ورته کولای شي روزي میاش پرغله روزي نه ورته کولای شي نور را بدعت خرافات نه کول په کار محترم ورنو ادین دیم ته مونږ وی د 25 روایتونو شپږ د روایتونو هدي کوم ځکه ذکر کړي خو کله چې هم دغه یو روایت د شپږو کتابونو نه نقل کړي